سلامونه او نیکې هیلې ګرانو کتونکو، په خیر راغلی زمونږ پښتو کوکینګ ته. نن به مونږ تاسو ته د کیوي د مربا چل درخایو. که دا ویډیو مو تر اخیره پورې ولیده، د ډیر ښایسته او مزیداري مربا چل به یې زده کړئ. کتونکو، زمونږ یوټیوب چینل در سره لایک، شیر او سبسکرایب کړئ چې تر څو نوې ویډیوګانې هم تاسو سره شریکې شي. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، په خیر راغلی زمونږ پښتو کوکینګ ته. نن به مونږ تاسو ته د کیوي مربا در چل درخایو. نو کتونکو، راځئ مونږ سره اوسئ چې مونږ سره څه شی پکارېږي. انشاءالله تعالی روژې ته هم ډېرې کمې ورځې پاتې دي، نو روژه کې هم تاسو تیارولی شئ چې ځان سره یې کېږي، د بازار نه ډېر ښایسته راځي او ښه مزیداره به وي. نو راځئ مونږ سره اوسئ چې څه شی پکارېږي. نو کتونکو، دغه یو کیلو کیوي ده مونږ سره. د دې یو کیلو کیوي دپاره نو نیم کیلو بوره یعنی چینی او دغه دوه کاشوغې د لیمو اوبه دي، دغه مونږ سره ضرورت ته دي. نو انشاءالله تعالی مونږ سره اوسئ چې نوره طریقه درته وښیم. نو کتونکو، دا کیوي به دغسې راواخلو، سپین به یې پوښه صحیح پاک سوتره. نو احتیاط به کوئ چې دغه کیوي تاسو وینځئ، ځکه دغه خپلې یو رقم ته دانې لري، هغه لرې شي. کتونکو، ډېره ښایسته مربا راځي. کوشش وکړئ چې تیار یې کړئ، روژه هم رانږدې ده. تندې دپاره هم صحیح، ځکه د دې مربا چې بیا تنده ورسره نه وي، سړی نه تیږه کېږي. کتونکو، دغه هډوکی چې د دې دی، دا ډېر سخت دی. دغه به ترې وباسئ، دغسې به یې لرې کړئ. کتونکو، زمونږ کیوي دغه سپینه شوه، نو دا به په دغه ډیزاین باندې دغسې یو یو کلی کوي. مونږ سره اوسئ چې نوره ویډیو هم وګورئ تاسو، مکمل طریقه یاده کوي. دا به په دغه شکل کوي. کتونکو، زمونږ دغه دا کیوي تیار شو. په دغه شکل سره به ټول میده کړو. نو دغسې به یو دغه راواچوئ، په دېګي یا سارۍ که نه، دې کې به دا ورواچوئ. دا ورواچول کتونکو، یو احتیاط به کوئ چې یو کیلو کیوي نو نیم کیلو بوره، که دوه کیلو کیوي تاسو دغه کوئ نو باید چې یو کیلو بوره وي که نه، یعنې چینی دغه به پرې داسې ورواچوئ. او مونږ سره دوه کاشوغې د لیمو اوبه دي، را وګورئ د لیمو اوبه، دا به ورواچوئ. ښه صحیح طریقې سره به مکس کړئ. ګیس خو ورپسې سلو ولګوئ، تیز نه، ځکه چې سوځي. نو سلو موشن کې ګیس خو ولګوئ ورپسې. کتونکو، دا به دغه وخت کې لړۍ را لړۍ شي، دا ونه سوځېږي، دا زړه پکې ونه سوځېږي، اوبه را پرېږدي خپل. مونږ سره اوسئ، نوره طریقه هم درته ښایو. کتونکو، اوبه به پکې بیخي نه وراچوئ، دا ګورئ دغه بوره خپله ویلې کېږي، همدغه کیوي مو وپرېږدي. لیمو اوبه مونږ دې دپاره واچولې. کتونکو، چې دغه بوره کله پخه شي نو دا بیا سختوالی نه کوي، نه جام کېږي نه. لیمو اوبه دې دپاره ضروري دي. مونږ سره اوسئ چې دغه جوش شي، ښه صحیح جوش وخوري، نرم شي، نو بیا نوره طریقه هم درته ښایو. کتونکو، دا ګورئ لس منټه د دې وشو، د پخېدو په جوش راغله. نو مونږ سره دغه د کیوي رنګ دی، شین رنګ دی. نو تاسو کولی شئ چې رنګ هم واچوئ، او که رنګ نه دغه کوئ نو همداسې ساده هم تیارولی شئ. نو خپلې اندازې ته وګورئ چې زیات اچوئ او که ډېر رنګ پکې اچوئ، هغه ستاسو خپل طبیعت دی. نو دا ګورئ کتونکو، ګیس خو ورپسې لږ سلو کوي. کتونکو، نو دا به دغسې سلو ګیس باندې دغه کوئ. نو
دغه سټیپ ته دا به دغه طریقې سره هم واکوي دا وګوري مونږ ورته دغه تقدیر چې کومه دی سمسۍ دغه کاټ کړي ده نو تاسو کولی شئ چې د بل څه سره دا به دغسې کوئ چې دا ښه صحیح حلوا شي یعنې خټه شي بیخي ورکې معده شي کتونکو دا وګورئ زمونږ مربا تیاره ده نو دا به په دغه شکل سره کتونکو کوشش وکړئ چې همدغسې تیاره کړئ خرابې ده نو نشي اوبه کې وانچوئ نو دا به راواخلئ دغسې به یې چک کړئ دا وګورئ کتونکو ډېره ښایسته او مزیداره نو کتونکو دا وګورئ زمونږ مربا تیاره ده نو دا به دغسې پوتل یې راواخلئ نو دا تاسو سټور کولی شئ په فریج کې تر درې میاشتو پورې دا خرابېده نه لري نو دا مونږ دغه بازار کې چې کومې میلاویږي دي کې ټول کیمیکل دي مواد یې پکې اچولي هغه ایکسپایر ډیټ خپل دغه لري که نه او دا مونږ ساده شکل کې جوړ کړو نو دا به په دغه بوتلو کې واچوئ بوتل کوشش وکړئ چې وچ وي اوبه پکې نه وي نو دغسې به یې واچوئ او دا تاسو سټور کولی هم شئ په یخچال کې تر درې میاشتو پورې هېڅ خبره نشته ده کتونکو زمونږ مربا دار تیاره ده که ویډیو مو خوښه شوې لایک شیر او سبسکرایبول درسره مه هیروئ ځکه چې هغه ستاسو د طرف نه مونږ ته یو انعام دی او مینه محبت دی نو مرباګانې بازار کې هم میلاویږي خو هغې کې کیمیکلې ډېرې زیاتې او بل تاریخ تیره پکې وي نو کوشش وکړئ چې په خپل لاس باندې تازه مربا تیاره کړئ زمان ویڈیو اس پای ترسی تربلی ویڈیو پوری دا اللہ پامان